سلامونه وخت مو په خیر. نن پنجشنبه د زمري اسد و مو د جولای میاشتې 28مه نیټه ده. د شمشاد دیو تاسو د 2 بجو خبری ټولګه ګورئ. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د زمري و ما په شور او ولولو ونمانځل شو. ولسمشر د ملي بیرغ ساتنه د ټولو افغانانو مسؤلیت بللی. موږ د دې لپاره خوشحال یو چې نن زموږ د هویت او د عزت ورځ دی. سولې وزارت د جګړې په اړه څېړنې کړي. څلور میاشتو کې طالبانو 22,000 لوی او واړه بریدونه کړي. شاهد تقریبا ازدیاد 50% هستیم، هم در قتل هم در کشتار. د سولې میز چا پرېښې او سوله څوک نه کوي. طالبانو د جګړې له لارې د شخړې حل خبرداری ورکړ. که فکر کوئ چې د وطن ټول خلک درته تسلیمیږي او نور ګاونډي به یوازې پرېږدي. او د امریکا دفاع وزیر ویتنام ته رسېدلی دی. خراغلاس اوس هم بشپړ خبرونه زه هېواد معلم. د زمري اوومه د ملي بیرغ ورځ په ټول هېواد کې ونمانځل شوه. د حکومتي چارواکو سربیره عامو خلکو هم دغه ورځ ونمانځله او د خوښۍ جشنونه جوړ کړي وو. د ملي بیرغ ورځې په مناسبت آرک کې جوړ شوي مراسمو ته ولسمشر غني وویل دا یو اسلامي بیرغ دی او باید هر افغاني راپاند وساتي. نور حال د سمیع الرحمن رحماني په راپور کې ګورو. د زمري اوومه چې د افغانستان د ملي بیرغ په نوم نومول شوی د کابل په ګډون په ګڼو ولایتونو کې حکومتي چارواکو او عام خلکو ونمانځله. پارک ولسمشر غني د دې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وویل ملي بیرغ 3000 کلن ویاړ لري. دا د افغانانو د هویت، آزادۍ، غرور او عزت سمبول دی او په ډېره میړانه ساتل شوی دی. بیرغ جزء افتخارات چند هزار سالی ماست. شهر بلخ به نام شهر بیرقای افراشته یاد میشود و از دور نماد بیرق نمونه افتخار افغانها بود و از ولسمشر غنی وی د افغانستان ملی بیرق کلمه لیکل شوی او د ملالې په څیر ډیری افغانانو پرې میړانه کړې او هم دا درې رنګه بیرغ دی چې میلیونونه افغانان متحد کړي او د همدې بیرغ لاندې ژوند کوي. هر یو موږ د ملي ځواکونه چې دلته درېدلې دي اې دې بیرق د ساتنې دپاره، اې دې بیرق د پالنې دپاره، اې دې بیرق د احترام دپاره هره ورځ وینه ورکوي. زه د امنیتي او دفاعي قواونه د زړه له کومې نه مننه کوم. اتاس شهیدان د دې ټول ملت شهیدان دي. د زمري اوومه د ملي بیرغ ورځ د کابل ښار په هره سیمه کې ونمانځل شوه. یو شمېر ځوانانو 150 متره ملي بیرغ د ښار په واټونو وګرځاوه او د خوښۍ اتڼونه یې وکړل. نن ټول ځوانان یو ځای سوي دي چې د ملي بیرغ ورځ تجلیل کړي او موږ د دې لپاره خوشحاله یو چې نن زموږ د هویت او د عزت ورځ دی، ځکه چې د افغانستان بیرغ زموږ عزت او زموږ هویت دی. هدف از ګردمایي امروز تجلیل از بیرغ سیرنگ افغانستان است، بیرغی که نمایانگر وحدت ملی اقوام با هم برادر در افغانستان است. د المپیک کمیټه کې هم ورزشکارانو دغه ورځ ونمانځله او ډاډ یې ښودلی چې دا بیرغ به تل راپانده ساتي. غوښتنه دا ده چې ټول افغانان دې له سمتي او حزبي جنډو تیر شي او د یو ملي بیرغ تر چتر لاندې د ژوند وکړي او د سولې غږ دې پورته کړي. خیلی خوشایند است که از کودک تا پیر هموطن ما که اصلا نمیشون در اینجا حضور دارن و بیرق ما را انتقال میتن و به روز بیرق ما به هم یک جا تجلیل میکنیم. در این حالتی که خیلی روحی مردم ما خراب شده. در افغانستان درې رنگ ملی بیرق به مخ که ایواز پا دولتی دارو رپیده، خو اوز د ماشوم، زوان او سرتیری پا اوگه رپیگی او رستر بلی درناوی زیادیگی. د زمري اوومه د هېواد په ګڼو ولایتونو کې نمانځل شوې ده. ننګرهار کې ورته له څو ورځو تیاری نیول شوی او
او د بیرغ په پورته کول او جشنونو دا ورځ ونمانځل شوه. بلخ او هرات کې هم ښځې او سړي واټونو ته راوتلي و، درې رنګه بیرغ یې لیږداوه او هر ځای جشنونه جوړ وو. د هېواد د ګڼو ولایتونو په څیر ننګرهار کې د ملي بیرغ ورځ په شاندارو مراسمو ونمانځل شوه. ځوانان واټونو ته راوتلي وو، اتنونه کول په جوش او ولولوی د هېواد ملي بیرغ له ځانه سره لیږداوه. هغوی چې د یو مړۍ ډوډۍ ګټلې مجبوري وه په خپلو کارځایونو کې بیرغونه له سره تړلي وو. بیرغ ورځ مبارک وي او ټول هېواد هلته دکه ټول هېوادوال نه هیله ده چې د بیرغ ورځ ولمانځي او هم په خپل دوکان کې د بیرغ ورځ ولمانځلی. انا بیرغ ورځ کې دا خپل هم بیرغونه په ځان جوړ کړي دي او په دوکانونه هم لګولي دي. دا ننګرهار کې تر ټولو لوی بیرغ د تلویزیون په تپه هسک شو. خاروالی پلان لري چې یو خو دغه منطقه کې یو ښایسته پارک جوړ کړي. د پارک جوړولو تر څنګه انشاءالله په هغه شکل باندې چې دا بیرغ باید جوړ شي، د هغې لپاره به انشاءالله موږ تدابیر لرو. هغه به په همغه معیار کلکوالی او د کلکوالی تر څنګ انشاءالله کوشش به زموږ دا وي چې دا همیش جګ وي او تدابیر ورته ولرو. هرات کې هم ښځې او سړي واټونو ته راوتي او د ملي بیرغ ورځې په مناسبات یې خوښي وښوده. بیرغ جمهوری اسلامی افغانستان در نقاط مختلف کشور ما هرات به اعتزاز است، در جایی که نیز به زودی به اعتزاز می آید. بلخ که بیا د ملی بیرغ ورځ نمانځنې په موخه په واټونو کې ملی ترانې غږېدې او خلکو خپل احساسات ښکاره کول. برگزاری این روزها به ما حس وطن دوستی میده. زمانی که ما حس وطن دوستی داشتیم سبب پیشرفت ترقی خود کشور ما میشه. بیرغ افغانستان نماد وحدت ملی افغانستان است و تجلیل از این روز نمایندگی از این میکنه که ما اتحاد، اتفاق و همبستگی داشته باشیم. د هېواد په ډېری نورو ولایتونو کې هم د زمري اوومه د ملي بیرغ ورځ په میلو، اتنونو او اورلوبو او ګڼو دودیزو مراسمو ونمانځل شوه. د سولې په چارو کې د دولت وزارت د وروستۍ جګړې په تړاو د څېړنو پایلې خپرې کړې. د سولې په چارو کې د دولت وزارت معلومات ښایي چې په همدې موده کې طالبانو پر افغان ځواکونو 22,000 بریدونه کړي. 24,000 طالبانو، 15,000 ملکیانو ته مجروبله اوښتې ده. موندنې ښایي چې د طالبانو د واک لاندې سیمو کې 621 ښوونځي تړل شوي او 10,000 ملکیان له خپلو مینو وتلي دي. د سولې وزارت وایي شاوخوا 10,000 بهرني وسلوال د طالبانو په لیکو کې له افغان ځواکونو سره په جګړه بوخت دي. د بهرني ځواکونو له وتلو سره د طالبانو ټول تمرکز په جګړې دی او تر بل هر وخت یې بریدونو ته زور ورکړی دی. د سولې په چارو کې د دولت وزارت معلومات ښیي چې د حمل میاشتې له پیله د جوزا تر پای طالبانو پر افغان ځواکونو په منځنۍ توګه هره ورځ 133 لوی او واړه بریدونه کړي دي. وروستیو څلورو میاشتو کې د طالبانو لخوا ترسره شوي بریدونه، طالبانو 22,000 بریدونه کړي، 93 ځانمرګ بریدونه، 655 راکټي بریدونه، 1,615 ماین چاودنې، 1,340 هدفي وژنې او 623 مخامخ نښتې او ډله ییز بریدونه. د سولې په چارو کې د دولت وزارت معلوماتو کې نه دي راغلي چې په دومره شمېر بریدونو کې افغان ځواکونو ته څومره زیان اوښتی. تېرو څلورو میاشتو کې ملکي تلفات، څلورو میاشتو کې 5,500 واتیا ملکیان ټپیان او وژل شوي دي. وژل شویو کې 1,446 نارینه، 655 ښځې او 925 ماشومان شامل دي. جګړه کې دواړه خواوې یو بل ته د درنې مرګ ژوبلې اړولو او پرمختګونو ادعاوې کوي، خو د جګړې لوی زیان عامو خلکو ته اوښتی دی. د ماشومانو او لویانو په ګډون وروستیو څلورو میاشتو کې تر 5,000 زیات ملکیان وژل شوي او ټپیان شوي او 10,000 نور له خپلو مینو بېځای شوي چې د نړیوالو بشري سازمانونو اندېښنې راپورته کړي دي. څلورو میاشتو کې طالبانو ته وختي تلفات، وروستیو څلورو میاشتو کې 4,609 طالبان وژل شوي، ټپیان شوي او ځینې نیول شوي دي. د غبرګولي یا جوزا میاشت د طالبانو لپاره تر ټولو وژونکې وه چې 5,500 طالبان پکې وژل شوي دي. عامه تاسیساتو، اقتصادي، ښوونیز او تحصیلي سیستم هم له جګړې سخت زیان لیدلی. خصوصا در مناطق تحت سیطره طالبان باعث مسدود شدن
621 باب مکتب و محروم شدن 42% دانشجویان از تعلیم به تحصیل گردیده است. د مصالحه علی شورا یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د جګړې زیانونه ټولو ترسي او دوام هیڅ دینی ریښه نه لري. بجای کاهش اما ما شاهد تقریبا ازدیاد 50% هستیم، هم در قتل، هم در کشتار، هم در خشونت، هم در آواره شدن و در تمام بخش ها و در تمام عرصه هایی که باز هم مرتبط میشن به بدبختی این ملت. د سولې په چارو کې د دولت وزارت په څلور میاشتنی راپور کې راغلی لکه چې بهرني ځواکونه وتلي، طالبانو هر میاشت په اوسط ډول 15% بریدونه زیات کړي. طالبانو د دې راپور په اړه لاس نه دی ویلي. افغان حکومت او طالبان یو بل سولې ته په نژمنتیا تورنوي. ولسمشر غني ویلي د طالبانو ټول تمرکز په جګړې ورانی او تاوتریخوالي دی او د سولې خبرو میز ته نه حاضرېږي. طالبانو بیا په تازه خبرداری کې ویلي که امریکا او افغان حکومت د سولې برخه کې د ستونزو جوړولو ته دوام ورکړي، مجبور دي چې د زور له لارې شخړه حل کړي. تحلیل کوونکي بیا په امریکا نیوکه کوي چې د افغانستان له قضیې سره یې مسؤلانه چلند نه دی کړی. نړیوالې ټولنې او امریکا له وړاندې خبرداری ورکړی چې د زور له لارې د رامنځته شوي حکومت نه ملاتړ کوي او نه به مشروعیت ورکړي. که هم د طالبانو او افغان حکومت پلاو د دوهې په تیره غونډه کې ومنله چې د افغانستان د ستونزې حل پوځي نه بلکې سیاسي دی، خو اوس یې دریځونه په جګړه ولاړ دي او داسې ښکاري چې خبرې اترې نوره پایله نه لري. ولسمشر غني د زمري اومې په مناسبت ارګ کې جوړې شوې غونډه کې د وینا پر مهال یو وار بیا طالبان وننګول چې ټول تمرکز یې په ویجاړي، تاوتریخوالي او جګړې دی او که په دې فکر وي چې افغانان به ورته تسلیم شي دا ناسم فکر دی. که فکر کوئ چې دا وطن ټول خلک درته تسلیمیږي او نور ګاونډي به یوازې پرېږدي او هر څه زړه غواړي کوی سي، دې باندې ژور فکر وکړئ. دوم، غواړئ چې دا څه آبادي چې راغلې ده بېرته ویجاړه سي؟ دا ښارونه، دا بندونه، دا سړکونه، هوایی اډې، دا ټول څه لاس راغلي؟ دا خو د ولس شتمني ده. طالبانو بیا په تازه غبرګون کې خبرداری ورکړی که د سولې لارې تړل کیږي او مقابل لوري د سوله ییزو پروسو ځان وکاږي، دوی حق لري چې د زور له لارې کار واخلي. چیرې د سوله ییزې لارې په وړاندې خنډونه ایجادیږي او توافقنامه نه عملي کیږي او موږ وینو سي مقابل جهاتونه ځان کاږي له هغه سوله ییزو پروسو نه سي باید اجرا سوي وای، تر اوسه نتیجه یې ورکړې وای، بیا نو زور او نظامي حل یوازنۍ هغه لار ده چې موږ ورته مجبور یو. دا زموږ حق ده، موږ نه غواړو د افغانستان قضیه اوږده سي، د فلسطین موضوع نه ځینې جوړو. طالبان داسې مهال د جګړې زیاتېدو خبرداری ورکوي چې په تیرو دوه نیمو میاشتو کې دغې ډلې پر افغان ځواکونو سلګونه لوی واړه بریدونه کړي او نږدې 200 ولسوالۍ یې نیولې دي. تحلیل کوونکي وایي د جګړې د پای توان د امریکا په لاس کې دی چې د پاکستان له لارې پر طالبانو فشار راولي. که امریکا او ناتو غواړي کولی شي دا جګړه په ډېر عاجله توګه په افغانستان کې مهار کړي. هغه دا چې باید په پاکستان باندې نړیواله ټولنه او خصوصا امریکا فشار واچوي چې د طالبانو د تمویلونو نه لاس واخلي. امریکا او نړیواله ټولنه افغانستان کې د اسلامي امارات له راتګ سره کلک مخالف دي. د سیمې هیوادونه چې طالبانو سره نن سبا رسمي اړیکې لري هڅه کوي طالبانو سره د هغو وسلوالو پر سر توافق وکړي چې دوی ترې ځان ته خطر احساسوي. تحلیل کوونکي وایي امریکا یوازې اندېښنې څرګندي او تر اوسه د افغانستان په قضیه کې مسؤولانه چلند نه دی کړی. طالبان غواړي چې په زور لارې واک ترلاسه کړي، نو دا مسؤلیت بیرته د امریکایانو ده. په منطقه کې د تروریزم سره د مبارزې لپاره طرحه کړي او هغه ځایونه باندې حملې وکړي کوم چې پکې تروریستان روزل کیږي، تمویل کیږي او بیا افغانستان ته رالیږل کیږي. سولې ته د رسیدو لپاره نړیوالې او سیمه ییزې هڅې سر له اوسه د ناکامۍ سره مخ دي او هغه فشارونه چې باید د جګړې په اړخونو اچول شوي وای نه محسوسیږي. خو لبر هر وخت افغان حکومت او طالبانو د جګړې دریز کلک کړی او د سولې خبرې په ټپه درولې دي. د افغانستان ګاونډي او د سیمې هیوادونه دي د جګړې پر ځای سوله کې خپلې ګټې وګوري. شنونکي په افغانستان کې د نورو هیوادونو د نفوذ په تړاو د هندي چارواکي وروستۍ څرګندونې پر ځای بولي.
دوی هند افغانستان یو ښه متحد دوست هېواد ګڼي او ټینګار کوي چې اندېښنې باید جدي ونیول شي. د هند بهرنیو چارو وزیر جی شنکر چې نوې ډیلی کې له خپل امریکایي سیال انتونیو بلینکن سره د افغانستان په تړاو رسنیز کنفرانس ته خبرې کولې، ټینګار یې وکړ چې ټول اړخونه باید د افغانستان سولې بهیر تعقیب کړي او په وینا یې هغه بیرونی لاسونه چې دغه بهیر یې پیچلی کړی باید لنډ کړل شي. شنکر په خبرو کې د جدي مذاکراتو په پیلولو ټینګار کړی او ویلي دی تر هغې چې په هېواد کې د پردیو منفي نفوذ مخه ونه نیول شي افغانستان حاکمیت نشي ترلاسه کولی. هغه که څه هم د کوم هېواد یا ډلې نوم نه دی یاد کړی، خو شنونکي وایي خی اشاره پاکستان، ایران او حتی ځینو زبرځواکو هیوادونو ته وی. مستقیم اشاره پاکستان ته ده او غیر مستقیم د سیمې او لکه هیوادونه لکه ایران او نور هیوادونه او په ځانګړې توګه امریکا، روس او انګلستان ته ده چې دوی د افغانستان د سولې پروسه له خنډ سره مخامخ کړې ده. نو موږ ویلی سو چې که چیرې هند وغواړي زموږ سره د سولې پروسه کې واقعا ډېره مرسته کوي شي. که څه هم د افغانستان پر ګاونډیو او پر ځینو سیمه ییزو هېوادونو نیوکې دي چې د افغانستان جګړه کې خپل اهداف لټوي، خو ځینې په دې باور دي چې له دې به دا ښه وي چې د افغانستان قضیه کې ښیل هېوادونه خپلې ګټې په سوله ییز افغانستان کې وګوري. نو که پاکستانیان غواړي چې دلته په افغانستان کې پانګونه وکړي، د دې لاره ذاته ګټې واخلي، دې نه چې تروریزم راوړي، دوی نه چې دوی دهشت افغانانو ته لارې خلاصوي، نو په افغانستان کې پانګونه وکړي، دلته په کونړ کې پانګونه وکړي، په نورو سیندونو کې پانګونه وکړي، کولی شي په دغه لارې پاکستان ته ډېر لوی ګټې ورسیږي. باور داده چې پاکستان پر طالبانو نفوذ لري او که پر یادې ډلې د پاکستان مرستې هم پرې شي دوی د سولې خبرو ته ژمن کېدلی شي. اوس د طالبانو شاته ولاړ دی او مرسته ورسره کوي. که دغه مرستې حد اقل قطع شي نور فشارونو ته حتی ضرورت هم نشته. که د دوی مرستې په هغو ترتیب باندې چې دوی په تنځایونو هلته موجود دي، د دوی مشرتابه هلته موجوده ده، د دوی مشاورین هلته موجود دي، د دوی تامینات مالی او مادي او معنوي تامینات هلته موجود دي، که دغه لارې چارې په دوی باندې قطع شي د پاکستان لخوا او د ایران لخوا کاملا دوی سولې ته آمده کی. د دې مخکې ولسمشر غني هم ویلي وو چې له پاکستان څخه تر لسو زرو زیات جنګیالي د افغانستان خاورې ته اوښتي او دغه هېواد ته یې په غیر مستقیم ډول ویلي چې د طالبانو د بریا نمانځنه کوي. پاکستانی لونی وزیر عمران خان د تیرې ورځې په مرکه کې یادې ادعاوې بې بنسټه یادې کړې او زیاته کړې وه چې له دوی زیات بل هېڅ هېواد د افغانستان سولې برخه کې مرسته نه ده کړې. چین ویلی په افغانستان کې ټولې ډلې او قومونه باید سره یو شي او افغانان په خپل رهبرۍ د سولې خبرو ته عملي بڼه ورکړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي له طالبانو سره پر افغان سوله، سوداګرۍ او امنیت خبرې کړې دي. چین د غراز له طالبانو غوښتي چې د ختیځ ترکستان اسلامي خوځښت او نورو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. افغان حکومت د چین له دې غوښتنې هرکلی کړی. چین د طالبانو پلاوي ته په خپل هېواد کې د لوړې ردې ډیپلوماټیک پروتوکول ورکړی او د سولې ټینګښت، امنیت، سوداګرۍ او د ښو اړیکو په پاللو بحثونه شوي دي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویلي دوی هیله لري چې طالبان د خپل هېواد ملي ګټو ته لومړیتوب ورکړي، د سولې خبرې چټکې کړي او په افغانستان کې ټولې ډلې او قومونه باید سره یو شي. موږ هیله من یو چې طالبان به د خپل هېواد او خلکو ګټو ته لومړیتوب ورکړي، د سولې خبرو ته به چټکتیا ورکړي او سوله به خپله موخه وګرځوي، مثبت ګامونه واخلي او یو ټول شموله پالیسي پر مخ بوزي. په افغانستان کې ټولې ډلې او قومونه باید سره یو شي او د افغانانو په ملکیت او رهبرۍ خبرو ته عملي بڼه ورکړي. هېواد په افغانستان کې د سولې حمایت کوي، د امن حمایت پکې او ورسره به وروسته له امن راتللو نه په افغانستان کې د سرمایه اچونې، پانګه اچونې او د افغانستان د بیا آبادۍ او رفاه لپاره خپله ژمنتیا ښیي. ځینو نړیوالو رسنیو بیا د چینایي چارواکو له قوله راپور ورکړی چې چین له طالبانو غوښتي تر څو د ختیځ ترکستان له اسلامي ډلې او پاکستاني طالبانو سره خپلې اړیکې پرې کړي. افغان حکومت له دې غوښتنې هرکلی کړی دی. د چین د خلکو جمهوریت چارواکو د طالبانو له پلاوي سره د لیدنې په ترڅ کې له دې ډلې څخه غوښتي چې د ختیځ ترکستان غورځنګ او نورو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د چین دولت له دې دریځ کلک هرکلی کوي. چین ته د طالبانو د تلیلي پلاوي په تړاو بېلابېل نظریات موجود دي.
طالبان هڅه کوي چې د سیمې د قدرتونو سره او د ټولو هیوادونو سره اړیکې وپالي، تر دې وړاندې هم لیده کاته د نورو هیوادونو سره کړي دي، تر څو هغه احتمالي کومه ناسته چې د نړیواله معتبره ناسته په هغه کې دی ډیر تر ډیره د دې هیوادونو ملاتړ ولري چې دی د موقف څخه ملاتړ وکړي. یعنی زما فکر باندې د طالبانو تاک چین ته دغه تجارت نو دا د څه معنا ورکوي چې د امریکایانو راتک هغه د ټول امریکا اسیا د لپاره لوی تکلیف او مشکل، نو دا چې طالبانو دا دوی کار وکړي چې امریکایان د افغانستان سره ویستلو د افغانستان ولاړ، نو دا په چین باندې مسولیت را لیږي. د امریکا او طالبانو له هوکړې وروسته طالبانو بیلابیل هیوادونو ته سفرونه وکړل چې د رسمي ادرس په څیر د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د افغانستان په مسله باندې خبرې کړې دي. ملګرو ملتونو هم د طالبانو د سیاسي دفتر له غړو څخه لږ تر لږه درې میاشتې محدودیت لرې کړی او په دې موده کې کولای شي چې هر ځای ته سفر وکړي. د افغان حکومت د سولې مذاکراتي پلاوي خزینه غړي وایي خپل هیواد کې پاتې کیږي او د هیڅ هیواد ویزه نه غواړي. افغان خزینه سیاسي فعالان وایي د چا تر اغیز لاندې نه راځي او هیڅ اړتیا نشته چې بهرنیو هیوادونو ته پناه یوسي. دغه فعالانو د ولسي جرګې خزینه غړو په جګړه کې له ښکېلو غاړو د سمدستي دایمي او غیر مشروط اوربند غوښتنه وکړه. افغان خزینه سیاسي فعالې که څه هم له روان وضعیت په اندېښنه کې دي، خو ژمنه کوي چې خپل هیواد کې پاتې کیږي او د هیڅ هیواد ویزه نه غواړي. له دغې ډلې د ولسي جرګې پخوانی او د مذاکراتي پلاوي اوسنی غړی فوجي کوفي وویل د چا تر اغیز لاندې نه راځي او په خبره هیڅ اړتیا نشته چې افغانان بهرنیو هیوادونو ته پناه یوسي. د افغان میرمنو رهبرانو او سیاسي فعالانو پر نړیوالو غږ وکړ چې افغانستان دې د جګړې په ډګر نه بدلوي. ما باعث عناصر مثبت باید در کشور خود باشیم، در تحولات افغانستان باید دخیل باشیم و اگر هر کدام با زمینه را برای رفتن به بیرون از افغانستان فراهم کنیم، بالاخره او کسایی که به این مملکت دل می سوزانند اونا اگر از افغانستان برن، از کی انتظار داریم که کشور ما را بر ما بسازه؟ و ما فکر میکنم شما همبستگی زنان افغانستان امروز میبینین و ما در کنار مردم افغانستان هستیم. رسیدگی عاجل به بیجا شدگان هم جزء از خواسته های ما بوده که ما به طور واضح و روشن بیان کردیم. د افغان میرمنو رهبرانو او سیاسي فعالانو په جګړه کې لږ کیلو غاړو غوښتنه وکړه چې سمدستي دایمي او غیر مشروط اوربند وکړي، د جنگي جرمونو مخنیوي وکړي او انساني کراماتو ته درناوی ولري. دوی وایي د طالبانو او حکومت ترمنځ د باور فضا جوړه شي، د خزینه او نارینه سیاسي مشرانو څخه د سیاسي اجماع جوړه شي او د ملګرو ملتونو او د نړۍ نورو هیوادونو غوښتنه وکړه چې د سولې پروسې په چټکولو کې دي هڅه وکړي. موش افغان میرمنې د اوسنی وضعیت له بشپړ درک وروسته د لاندې ټکو غوښتونکي یو. لومړی، په جګړه کې د ښکېلو خواوو له لوري سمدستي دایمي او غیر مشروط اوربند. دغه میرمنو له نړیوالو غوښتنه وکړه چې افغانستان کې د بې ځایه شوو کورنیو سره دې هر اړخیزې مرستې وکړي او د سولې له هوکړې وروسته دې د زی دخله هیوادونو او ملګرو ملتونو لخوا جدي ملاتړ او څارنه وشي. او د سپورت ډګر د نړیوال اولمپیک کوربه هیواد جاپان له چین وړاندې شو او لومړی ځای خپل کړ. جاپان له تیرې ورځې راهیسې په بیلابیلو لوبو کې د سرو زرو څلور مډالونه وګټل، په داسې حال کې چې چین درې د سرو زرو مډالونه ګټلي دي. په ټوله کې جاپان 15، چین 14 او د امریکا متحده ایالاتونو 14 د سرو زرو مډالونه ګټلي دي. د جمعې په ورځ به کیمیا یوسفی د درېیم افغان لوبغاړي په توګه نړیوال اولمپیک کې د ځغاستې په برخه کې خپل بخت وازمایي. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه کوم.